بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکو هیلو مارکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ. نن ورځ زه غواړم ستاسو سره د بریالیتوب په اړه باندې ځینې خبرې شریکې کړم. خدای دې وکړي چې د پام وړ به مو وګرځي او یو څه به ترې زده کوئ. اوله خبره دا د بریالیتوب په اړه باندې چې موږ ستاسې باید د هدف د لاسته راوړلو لپاره چې وکړو، کوشش وکړو او هڅه وکړو. ستاسو په دغه شکل کې وګورئ، مثلا که یو څوک د ځان لپاره هدف ټاکي او د هغو د لاسته راوړلو لپاره هڅه کوي خو بیا هم هدف ته نه رسېږي، نو دغسې ده ناکامي نه ده. اصلي ناکامي هغه ده چې یو څوک هدف ټاکي او کوم امکانات چې لري له هغو چې استفاده نه کوي، نو دغو ته ویل کېږي اصلي ناکامي. نو موږ ستاسې باید د ځان لپاره یو هدف وټاکو، د هدف د لاسته راوړلو لپاره باید هڅه وکړو. خو که چیرې بیا هم خپل هدف ته نه رسېږو، دا په دې معنا نه ده چې موږ ناکام یو، بلکې کومې تېروتنې هم چې کړې دي له هغو چې موږ ستاسې ډېره زده کړه کړې ده او په بل ځل سره به موږ ستاسې په ډېر اساني سره خپل هدف ته رسېدی سو. نو د بریالیتوب یا د کامیابۍ لپاره دغه اساسي خبره ده. دومه خبره دا ده چې که چیرې موږ ستاسې وغواړو چې بریالي سو، باید له نن څخه شروع وکړو. که چیرې موږ ستاسې له نن څخه شروع وکړو، د وخت په تېرېدو سره به موږ ستاسې ډېر پرمختګ کړی وي. خو که چیرې موږ ستاسې د یو داسې وخت لپاره انتظار کوو چې شرایط مناسب سي، وضعیت برابر سي، نه هغه شرایط چې دي بیخي راتلونکي نه دي، نو موږ ستاسې به وخت ضایع کړی خو پرمختګ به هم نه وي کړی. خو که چیرې موږ ستاسې وغواړو چې بریالي سو، باید له دا نن څخه شروع وکړو. ځکه یو عالم یایي د باغ جوړولو بهترین وخت چې و 20 کاله مخکې و، دویم بهترین وخت چې ده هغه نن ورځ ده. نو که چیرې موږ ستاسې غواړو چې بریالیتوب ته ورسېږو، باید له نن څخه خپل کار شروع کړو، تر څو د وخت په تېرېدو سره موږ ستاسې ډېر پرمختګ کړی. نو دغه د بریالیتوب یا د کامیابۍ لپاره دومه اساسي خبره ده. راځم د بریالیتوب یا د کامیابۍ لپاره درېیمې خبرې ته. موږ ستاسې اکثره وخت دا فکر کوو چې اول باید زده کړه وکړو، له هغو وروسته بیا کار وکړو. نه، څومره چې زده کړه کوو باید هغه زده کړه باندې چې وکړو کار وکړو. زده کړه وکړو، کار وکړو. خو که چیرې موږ ستاسې خالص زده کړه کوو او بیا یا چې نه اول باید هر څه زده کړم له هغو وروسته بیا کار وکړمه، نو دغسې ده صحیح فارموله نه ده. صحیح فارموله دا ده چې موږ ستاسې باید چې شی هم چې زده کړي په هغو باندې کار وکړو، بیا زده کړه کوو، بیا کار کوو. نو د وخت په تېرېدو سره به موږ ستاسې په یو کار کې په مکمل ډول سره مهارت ترلاسه کړی وي. نو دغه د بریالیتوب یا د کامیابۍ لپاره درېیمه خبره ده. راځم څلورمې خبرې ته د بریالیتوب لپاره. موږ ستاسې له تیوري څخه ډېر کم څه زده کوو، خو که چیرې بیا تیوري سي او له هغو سره عملي کار سي یا تمرین سي، بیا به یو څه ډېر څه زده کړو. خو که چیرې تیوري سي او په هغو باندې عملي کار سي یا تمرین سي او ډېر څه چې زده کوو، هغه له خپلو تېروتنو زده کوو یا له خپلو مسټیکس څخه زده کوو. یعنې ډېر زده کړه چې موږ ستاسې کوو هغه له تېروتنو زده کوو. نو دغه د بریالیتوب یا د کامیابۍ لپاره څلورمه خبره. پنځمه خبره د بریالیتوب لپاره دغه ده چې ډېر خلک چې دي په چی باندې باور لري، په بخت باندې باور لري. خو نه، یوازینۍ لار د کامیابېدو لپاره چې ده هغه سخت کار کول دي. یعنې که چیرې دغه بریالیتوب او دغه موږ یو، نو هیڅ بله لاره نشته د بریالیتوب لپاره. یوازینۍ لار چې ده هغه چې ده هارډ ورک یا سخت کار ده. که چیرې موږ ستاسې سخت کار وکړو، نو موږ ستاسې به حتما بریالیتوب ته رسېږو. نو ډېر خلک چې دي هغه په قسمت باندې یا په بخت باندې باور لري، خو د بریالیتوب لپاره یوازینۍ لاره چې ده هغه سخت کار کول دي چې دغه موږ ستاسې بریالیتوب ته رسوي. نو موږ ستاسې باید د هدف د لاسته راوړلو لپاره یوازې سخت کار وکړو چې دغه یوازینۍ لاره ده د بریالیتوب لپاره. شپږمه خبره دا ده د بریالیتوب په باره کې چې دغه موږ ستاسې توقع دا ده چې مثلا موږ ستاسې دلته کار شروع کړو او دلته یې ختم کړو. یعنې که چیرې موږ ستاسې هدف ته رسېدل غواړو، دغه مستقیمه لاره ده. نو دغه نظریه چې ده غلطه ده. په حقیقت کې که چیرې موږ ستاسې هدف د ځان لپاره ټاکلی د هدف د لاسته راوړلو لپاره موږ ستاسې له ډېرو لوړو ژورو سره مخامخ کېږو، صحیح ده، او له هغو وروسته به بیا خپل هدف ته رسېږو.
تر ټولو مهم ځای چې موږ ستاسې باید په هغو کې خپله هڅه پرې نږدو او مایوسه نه سو هغه کله چې موږ ستاسې په ډېر سخت حالات کې یو کله چې وضعیت بیخي خراب وي نو په دغه وخت کې باید موږ ستاسې خپله هڅه باید پرې نږدو او خپلو کوششو ته باید ادامه ورکړو تر څو موږ ستاسې بریالیتوب ته ورسېږو. نو د بریالیتوب د لاسته راوړلو لپاره چې ده مستقیمه لار نه ده نه موږ ستاسې به کېدای شي له ډېرو لوړو ژورو سره مخامخ سو کېدای شي ډېر ځلې ناکام سو له هغو وروسته به بیا خپل هدف یا بریالیتوب ته رسېږو. نو دغه د بریالیتوب یا د کامیابي لپاره شپږمه خبره وه. راځم د بریالیتوب لپاره اومه خبره دا ده چې که چیرې موږ ستاسې ډیسپلین ولرو نظم ولرو نو دغسې دا یو څه سخته ده خو د دغو درد چې ده بیخي کم ده ځکه موږ ستاسې که چیرې نظم ولرو ډیسپلین ولرو د نظم او ډیسپلین په نتیجه کې موږ ستاسې کامیابي ته رسېدی سو. خو که چیرې موږ ستاسې نظم ونه لرو او نن سبا کې د یو کار د شروع کولو اراده لرو نو په اخري کې به په موږ ستاسې وخت هم تېر سوی او موږ ستاسې به یوازې چې کوو افسوس کوو صحیح ده. نو د افسوس یا د پښیماني درد چې ده بیخي زیات د نسبت دې ته که چیرې موږ ستاسې ډیسپلین ولرو نظم ولرو او د خپل هدف د لاسته راوړلو لپاره هڅه وکړو او کوشش وکړو. خو که چیرې موږ ستاسې وخت ضایع کړو هدف هم نه ټاکلی یا د هدف د لاسته راوړلو لپاره کوشش نه کوو نو د پښیماني درد چې ده بیخي زیات ده. نو موږ ستاسې باید نظم او ډیسپلین ولرو تر څو کامیابي ته ورسېږو.